Don't take it seriously. جدي یې مه نیسه. کله چې موږ چاته په پښتو کې وایو چې دا جدي مه نیسه، په انګلیش کې به ورته موږ داسې وایو Don't take it seriously. Be honest with me. له ما سره رښتینی اوسه، یعنې له ما سره صادق اوسه، دروغ راته مه وایه. Be honest with me. I am on my way. زه په لاره یم. کله چې موږ چاته وایو چې زه په لاره یم، په انګلیش کې به ورته داسې وایو I am on my way. زه په لاره یم. I am proud of you. زه په تا ویاړم. ډېر کله موږ چاته په پښتو کې وایو که نه چې زه در باندې ویاړم، په انګلیش کې به داسې وایو I am proud of you. زه په تا ویاړم، یعنې زه په تا فخر کوم. Don't blame me. ما مه ملامت کوه، یعنې ما ملامت کوه مه. Don't blame me. I'm not sure yet. زه لا تر اوسه ډاډه نه یم، یعنې زه لا ډاډه نه یم. څوک وایي چې تاسو په دې کې انویسټمنټ یعنې سرمایه ګزاري وکړئ، ته وایې چې زه لا تر اوسه ډاډه نه یم. I'm not sure yet. زه لا تر اوسه ډاډه نه یم، یعنې لا تر اوسه مطمئن نه یم. I am so lucky. زه ډېر خوشبخته یم، یعنې زه ډېر ښه بخت لرونکی یم. I am so lucky. زه ډېر خوشبخته یم. I am always here for you. زه دلته ستا لپاره یم، یعنې زه تل ستا لپاره دلته یم، چې هر څه دې ضرورت وي زه به ستا هیلپ کوم. I am always here for you. زه دلته ستا لپاره یم. I told you. ما تا ته ویلي وو. I told you. ما تا ته ویلي وو. I am broke. زه بې پیسو یم. دا خو د ماتېدو معنا نه لري. کله چې تاسو ووایئ چېرې زه مفلس شوی یم، پیسې راسره نشته، په انګلیش کې به داسې وایي I'm broke. زه بې پیسو یم، یعنې ما سره پیسې نشته. I can't wait more. زه نور انتظار نشم کولی. زه دې پروجیکټ ته یا دې بل څه ته زه نور انتظار نشم کولی. I can't wait more. زه نور انتظار نشم کولی.